الرحمن الرحیم. راځو نن په اډوبیشن کې یو بل ډېر مهم څه درته وایم. د دې نه مخکې به زه یو اډیو کلیپ را خلاص کړم په میډیا براوسر لارې ډبل کلیک پر کوم تر څو هغه ماته په ویو فورم کې راته خلاص شي. نو څو ګورئ ما یو کلیپ را خلاص کړ چې ښه باید هر څه نه مخکې وګورم. ګورئ کوم تاسو اډیو کلیپ په ویو فورم کې را خلاص کړئ نو دلته وګورئ داسې یو څه تاسو ته هر ګړی هر څه درته معلومیږي په دې ځای کې وګورئ. کوم تاسو ویب فورم را خلاصوئ نو دا تاسو ته معلومیږي. نو د دې آپشن له لارې کولی سو چې د یو اډیو کلیپ والیم یا اواز که امپلیتود یې مثال په ډول که چیرې ډېر په زوره وي کولی سو د دې لارې څخه د دې آپشن له لارې ښکته کړو کرار کړو. یا که چیرې یو اډیو تاسو په یا موبایل له لارې یا د کوم بل څه لارې ریکارډ کړی وي او هغه والیم ډېر ښکته وي نو بیا هم کولی شئ تاسو د دې لارې څخه د هغه والیم څه به وکړئ ور ډېر کړئ یا ور زیات کړئ. صحیح شو. اوس وګورئ د دې ځای که زه کلیک پر ونیسم دا ګوره زه هر ځای دا وړلی سم راته ایښولی سم. صحیح شو. خو دلته وګورئ یو بل آپشن هم لري که چیرې زه دا ورته داسې کړم نو اوس که کوم وخت زه سلیکشن وکړم نو دی وګوره دی به خپل د هغه د سلیکشن په مابینځ کې راځي. وګورئ کوم ځای زه سلیکشن کوم دی به خپل د هغه سلیکشن په مابینځ ته راځي او که چیرې بېرته دی ځینې څه کړم نو اوس که سلیکشن وکړم نو یو پر هغه ځای راته فاته وي سټاک به وي. بیا زه کولی سم د موز له لارې یو ځای بل ځای ته حرکت ورکړم. نو اوس راځم زه څه کوم ډبل کلیک ورکوم تر څو زه دغه ټوله کلیپ انتخاب کړم. نو تاسو وګورئ دا یو ډېر په زوره اډیو کلیپ دی چې اواز یې ډېر په زور دی. تاسو وګورئ دلته په سپیکټرل ډسپلی فریکونسي کې هم وګورئ د اواز ډېر په زور ډېر هېڅ لاوډنس یې زیات دی. که چې زه ډبل کلیک پر وکړم نو اوس راځم وګورئ دلته د دې لارې څخه زه کلیک په نیولو سره کولی شم چې دی اندازه ور کښته کړم. نو وګورئ هلته ماته هغه ویو فارم کې هغه صفحه موجونه هم موج هم راته څه به کېږي معلومیږي چې څومره اندازه سره دا والیم کښته کېږي یا په زور کېږي. نو څه کوم دلته د منفي شپږ په اندازه بیا زه څه وکړم والیم بیا ور کم کړم. اوس وګورئ والیم یې افلای سو او دلته وګورئ دغه سپیکټرل ډسپلی فریکونسي کې دغه ژېړ رنګ وګورئ دا هم یو څه نه څه خام سو. ولې ځکه چې د دې اډیو هغه امپلیتیود څه په وسو کرار سو څه سلو سو ډاون سو صحیح سو. نو که چیرې بېرته وغواړم نو ډېروالی هم سم وګورئ دومره ډېر هم کولی سم په دې اندازه سره. هو که چیرې زه بېرته راسم کنټرول زیډ پر ووم او دا ځل یې څه وکړم فقط سلیکشن وکړم یو ځای انتخاب کړم. نو اوس راسم د دې سلیکشن د بیا یوازې څه به کېږي راته کمیږي. وګورئ اوس فقط یوازې دا هماغه سلیکشن راته کمیږي. نو اوس به څه شي وګورئ یوازې همدغه ځای چې موږ انتخاب کړی د هغه والیم راته کم سو. هلته وګورئ په سپیکټرل ډسپلی فریکونسي کې هم ډېر واضح معلومیږي چې د دې ځای والیم کم دی یا کښته سوی دی. نو دا د دې آپشن کار دی چې کولی سو د یو اډیو کلیپ MP3 چې هغه والیم یا ډېر په زوره وي یا ډېر کرار وي د دې لارې څخه اجسټولی سو. صحیح سو. زه به راسمه بېرته به دا یې کلوز کړمه. دی وایي چې آیا غواړې دغه تغییرات پکې راولئ؟ زه ورته وایم یا ولې چې بیا په د اصلي فایل کې تغییرات راځي نو زه راځم دلته کوم بل څه را خلاصوم. ما سره یو بل اډیو دی چې د انټرویو نوایز په نامه دی. ډبل کلیک پر کوم نو اوس وګورئ زه دا فلات ځلې څه کوم سپیکټرل ډسپلی فریکونسي را خلاصوم. یو څه د موز کرسر په نیولو سره څه کوم دی را زوموم. صحیح شو. د موز دغه سکرول بټن نه دی دی په څرخولو سره یا هم د دې لارې څخه څه کوم دی زوم کولی سم. نو اوس وګورئ دا اډیو کلیپ به زه یو ځلې پلی کړم چې تاسو ښه واضح معلوم شي چې په دې کلیپ کې څه شي دی. صحیح شو. Company committed to health and fitness. وګورئ خبرې د خبرو چا د ټلیفون زنګ هم دی. نو اوس که چیرې زه وغواړم چې د دې ټلیفون غږ ورقرار کړم والیم نو دا بیا ګوره دا بیا زه د دې لارې څخه نه شم کولی بېرته په ویو فارم کې که زه چیرې انتخاب کړم نو وګورئ بلکې هغه ماته په ویو فارم کې ټوله کلیپ ماته انتخابېږي. دغه تر څنګ د خبرو والیم هم کمیږي. خو دلته بیا ښه ځانګړتیا د سپیکټرل ډسپلی فریکونسي بله همدا ده چې یوازې کولی شم زه هماغه ټلیفون زنګ چې دی هغه یوازې انتخاب کړم. نو د کوم له لارې تیروسیمول د مارکیو سلیکشن ټولز له لارې راځم یوازې همدا انتخابم. تاسو وګورئ کوم وخت دا سلیکشن کوم نو د سنفینګ غوندې سنفینګ یې فعال دی یعنې خپله پر یو کلیپ باندې موښلي. ګوره که چیرې غواړئ دا غیر فعاله کړئ نو ماځې راسئ دغه سنفینګ څه به وکړئ ایسته کړئ. نو اوس به وګورئ
دی به ډېر اسانه سي ډېر څه شو. نو اوس یوازې دغه ځای انتخابوم او څه کوم د دې ځای والیوم ورکموم. ګورئ کوم اندازه سره څلور ډول په دې اندازه سره. او اوس وګورئ اوس یوازې په سپیکټرل ډسپلی فریکونسي کې یوازې همهغه د ټلیفون زنګ قرار کړ بلکې هغه نور خبرې پر همهغه اندازه پاتې دي. نو دا هم د سپیکټرل ډسپلی یو بله ښه ځانګړتیا هم دا ده چې کوم مشخص ځای وغواړو نو یوازې د هغه ځای والیوم ورکمولی شو بلکې د ټوله کلیف ده نه چې دا بیا موږ په یو فارم کې همدارنګه دلته په دې ځای کې بیا نشو کولی د یوازې په همدې سپیکټرل ډسپلی فریکونسي کې یوازې کولی شو او د دې آپشن په مرسته څه شو چې د یو اډیو کلیف اواز والیوم پورته کول یا امپلیټیوډ پورته کول یا کمول بیا د نورو افیکټونو لارې هم کولی شو خو دغه یې تر ټولو اسان